Mad shinomadi ranguna program chu rang parang kana no didagas agi skits dir zat mashhoor kana sahi da kana ya waga waqt pakistan ki da 50-50 program ba dir zat famous kana da aga waqt la kada aga takrib ki da program no zaba shenshan ta pos kum shenshan agi ki zama a ko tul skits dir mazdar ko yo skit shinoma us ismail shahid sab ko lo kana no aga bada de izview او دی وپیلا او نواز باندې شناس هه نواز باندې شناس دی باندې چاپته نو که تاسو خو هغه سکیټ کومه پرفورم کو نو زه خو خیر هغه سینه شم کولای څنګه چې اسماعیل شاهد صاحب کړی دی خو زه به کوشش کوم چې زه د دې بچي جوړ شم جی جی دا به نواز باندې شي او لکه تا باندې سر شوی در دغه ټیک ټاک سره مرز غنا چې نن سبا ټول پیخته دی غنا خدای پاک باندې ټیک ټاک ټول اختری په دې مرز او سګ دکنه یو پکې زمې منه ما په نه نه ته مرز نه وته ستا علاج شوی صحیح ده نو دا سکیټ به مونږ پلی کړو صحیح ده اوکے الو تا ته څو غو پرېخو ده نه ما ته شربت ګولې مو بالکل اکیم شربت زم باندې ټیک ټاک نه نه منی اول شه پیلا یا خیر یا پیلا څنګه زو نو ته نه چې دا ټیک ټاک د نودل کې څه کوي یار هغه ټیک ټاک نه ټیک باندې ټاک یې خدا خاطر او کاکیم باندې صاحب سے نقصا ولي کته کن باندې ځان خلاص شم خو دیوانا او کو نا هغه خود له ونه خما ته تم سر روغ نه ښکارې څه کوم زه سے نقصا ولي کا دا سے کار دې د دې علاج ته دا سے کار بو کې کنه ها جی چې دا به کور ته بوزي نو بیا را وستو سے دا پاره چې کور ته بوزي نو خو ته وایې ته کور کې خیم کنه ټیک ده خیا نو چې کور ته لاړ شي نو بالټه وروالي او بو په کې اویا شي بالټی کې او بس هو یې شي نه بس کې په ګلاس کې یې شي پتیلا کې به وای شي او هو بس په هغه کې خود سلور کې شي باندې کې تاسو وای شي ما باندې ویډیو پیلار ما باندې دا به کې لای ولای بس نه نو خالي کې نه ځه مخاجي نو چې کله وبو او خوت کیږي کنه نو پدی به او بوال او بو او یا شوم بیا دی باندې وال دی باندې وال ټیک شو واړو نو کاغه سره ټیک شو خو ټیک دا او کاغه سره ټیک نشوا نو دا به د لیوانو هسپتال ته بوز ټیک شو حالت داخله کوم بیا نو چې حالت د داخله کو حالت هم ټیک نشوا هاجی نو بیا به واپس کور ته راولي سیمت باندې نو چې کور ته راولي نو دا به کلاکا اوتړي نو چې ویتړي کنه یو خو مضبوط کوټک به وګوري او د دې دې لاته به اونېسي کوټک دې دلته نه کور کې هټی شو دې کنه جی نو چې تر سو پورې دې د ټیک ټاک نه توبه نه وېستې تراغه پورې به غربې تاسو اے پیلار ما باندې بوي او یو پیلار تا باندې زار شي تا باندې قربان شي زه خپل پیلار بوزم کوټه شاباش کیدلی بوا چو باندې بیا چی دې اغي باندې دیوانه باندې اسپاتل نه بوزما بیا اغي باندې کور ترا والا بیا داسې کو تک پیلار ته ونی سم دی میلا میلا ته وډه بوم بیا زما ویډیو پر یو تلاړ وی پیلار راز راز تا باندې زبو زما پیری باندې چپته غلط مونږ تار سو خلو راز پیلار کو تک دی ستا تک کو تک دی اوس خو ټیک ټاک راغلی په 15 سیکنډ کې چې کوم دی کانټینټ ور کې چې هر سی وي
چې سی وکړه هغه چې دی هغه دی لاړ شي او خلک ګوري په میلیونو میلیو باندې ویوز علی نو مطلب دا چې آیا دا دا چې دی وای چې دا غلط دی یا دا داسې دی معیار روغورځیدو نو دا خلکو هم دی کې ډیر لوی لاس تاسو د کتونکو لگا ګوره جی اوس یو سیس جوړ شو جی جی اسه د پاره جوړ شو جی جی ټک شو جوړ شو زه یو ګورم زه دې د پاره ګورم چې دې کې څه دی چې زه یو ګورم یو ځل خو به ګورم خامخا کاری که سری په دوه ځل دې نه ګورم کنه ما وختي ما شنشاستم دا خبره کوله مارتي مې ټیکنالوژي مخکې لاله دا ډیره خبره ده خو ټیکنالوژي څنګه استعمال شي لکه هر څه چې دی هغه خو مثبت او نیگیټیو اړخ لري ګنه خدا چې موږ یو څه د خو د پاره څنګه استعمال کو تاسو له موږ سره خدا وغه له موږ سره د مره د ماخلو او د مینه چورو سره ځونه بیا د شنو واسره او د شنشاستر ډیر زبردستي لوبي دي یعنی گیمز دي هغه مې ته لانه دی ویلي د مو اخلي بیا راستنه کیګو نو بریک